السلام عليكم. ابرار هانيما تورونا سلامونا قبل مزبوط كيسنگ يخي هي جوړي الګه دا وه د مردان نواله تر د سر د سینه پک چکر وان کورونا سره د ویډیو پروګرام ټول راته ټول لار د تخیمه د مردان نواله تر د سر د سینه پک چکر ملار کم ز پر روغه د کم ز پر خراب ده هغه ټول لار به موږ سره تاسو کورونا په شر کا ګوره ویډیو لایک چینل سبسکرایب کړئ ویډیو د خپل دوستانو سره مخکې شیر کړئ نو ویډیو تر دا هره پورې ګوره صحیح ده
Thank you.
ترالی ادا د سری سینګ په خپل باندې ولاړی نن د سری سینګ په نظر یې هیڅ هم دار ته ټول نو په شوق وګوري ماشا الله د الله رحم دې تشته په دې سم دي ماشا الله لږه چې مخ ته وړل ځا خال ته راته سینګ او دې خوان دې کوم ماشا دا تاسو ته تیښه ده چې موږ څو تر راغلي خو سخت کال دی زه کمې مې خوشیږي ځکه چې کله ګرمي ډېره تیزي که نه په تېر شوي کلونو کښې په تېر شوي کال کښې لا په بل کښې لا په بل کښې دوه درو کلونو کښې چې دی تېزې تېزې ګرمۍ چلېدلې وم د هغې په وجه باندې په خلکه په دې وخت په سو کښې دومره زیات وو چې څه تعداد کښې نو مال دومره به ګرم او اوس چې موسم ښه دی ماشاءالله دې کال کښې نو د الله رحم دی چې موسم ښه دی سیم ته نه دي راغلي کمتر کسان دې سي دي چې هغه شوقون دي هغه خپل عدت نه مجبوره دي را شي دلته مازدیګره پورې ورځ کېږه کښې واپس خپل کلي ته ځي نو مطلب مې دا دی چې لکه موسم ډېر ښه دی شکر دي د الله رحم دی بارانونه هم په تېزي را ځي ورېز هم په تېزي را ځي موسم اغېز هم ډېر خوشه بارانې نو سره نور به نو انشاءالله له ډېره خیره سره موسم دغه ساتي ښه چلېږي او د خپل الله نه ممید شته چې ښه به را باندې لکه کاري دا شپې ورځ ځکه چې ښه شپې ورځ وي د رمضان میاشت ته بختوره نو الله نه ممید دي انشاءالله چې ښه بوځي نو زیات کړه دا سیند چې دی سم خونېږي کال په کال دا یو نه یو کس وي نو دا چې دی تاسو ته ښکاري تاسو سترګو ته وړاندې ښه ښکاري خو چې اوبه هم ډېره کمه ده خو نور کله دي چې اوبه ډېره زیاته کافي زیاتې نو هغه چې دی دی خامخا کال کښې نه کال کښې یو نه یو کس وي نو دا تاسو وګورئ مکم داسې وګورئ داسې مکم داسې وګورئ سم ځنګلات پکې شوي دي چې اوبه پکې اوته شوې ده مطلب دا دی چې
تاسو تخشاری تاسو چې په نظر به راځي پوهشو خدا لاسې کې دا راته کې مخامخ هغه غوټ باندې مکمل په هغه سر باندې چې دی د لمبا یو ځای دی بس کسان به دا ناستې اوبو کې ډبره نه راځي نو کافي په ګڼ تعداد کې به په ګرمۍ کې هغه غوټ باندې کسان ناست سوري به مو ډېر ښایسته د بوټو اوس هم شته مغزې هماغه بوټي اوس هم شته دي ښایسته ښکلې مزیدار سوري په هغه سر باندې او چې څومره په ګڼ تعداد کې کسان دي نو هغه زیات کړ په دغه طرف باندې دغه طرف ته به لمبا ځل ځکه چې په هغه طرف باندې اوس هم په نظر راځي ټیلرې چې ګومغه ساتي راکوزي کته راکوزي دا یو ته د سینې شانتې ورکړي دي هلکه شانتې او د هغې نه راځي په کښته پرې وځي نو هغې ته خلکه لاندې کښېني نو ډېره مزه کوي ماشاءالله ډېر خوند کوي او د سپلي په موسم کې دومره شینوالی را شروع کړي د اوبو د وجې چې هلته کې بوټي دي نو ماشاءالله چې زمونږ د ډیلنډ علاقې چې څومره پښتانه رونه وي نو هغه راځي او دغلته کې تصویران وکاږي ویډیوګانې کې باقاعده څوک ټک ټاک ولکه نن سبا ټک ټاک دوران دي هلکه دغه ډېر یوز کوي او خوښي یې ویډیوګانې نو د هغې دپاره دغه ټکي ویډیوګانې کې څوک یوټیوب ته پاتې کوم خوشمن دي او زمونږ سرون چې چینل چلوي نو هغوی هم راځي کوي ځکه چې ما په خپلې لیدلې دي نو تېره شوې روژې کې راغلي ملاقات نو ملاقات مې سره شوي ملګري مېلمانو د بل ځای کې راغلي نو دا ده چې دغه طرف ډېر زیات ښایسته شینوالی محسوسي دا سپلي په موسم کې ځکه چې موسم لږ ګرم مجاز دی ګرم دی نو د دې په وجه باندې بم کمه ده اوبه خو دا کمه ده دې سخت کاري اوبه ډېره کمه ده مخکې به ډېره وه نو چې بل کله سې واشو ولته کې موسم د سپلي شنو بې شینوالی ډېر زیات شي ځکه چې دا سیمې او خوا کې ورسره ډېر چاپېره بوټي دي څومره چې ورسره خوش علاقې دي د پټو او ټولې ټکې شنې شنې بیا راشه ماشاءالله بیا به کې د ناسته خوند درکړي او دې سیټ ته د انسین دې سیټ ته نا طرف په طرف خو دا لکم ځای نه چې موږ راکو شو د سړک نه هغه اړخ ته چې دی د دې سړک نه هغه اړخ ته چې دی مکمل هغه سیټ ته چې دی مکمل دغه ته کې عموم ړومبي چې دی دغه طرف ته د لمبازې او ډېر کسان به ډېر زیات په کافي تعداد سره په ګڼ تعداد سره به هغوی تل دغه ته کې لامبل او اوس چې دی هغه ځای دغلته چوکۍ ده هغه هغه مشرانو بنده کړې ده ځای کسانو بنده کړې ده نو هغه طرف باندې اوس ټول پښتانهرونه دغلته کې مخامخ دقه ځای ته راځي او دغه ته کې لمبا کوي نو مطلب مې دا دی چې دا نننۍ ویډیو مې صرف او صرف ستاسو لپاره جوړه کړه مې چېره درونو سره دا خپل علاقه خپل ځای دا خپل سیندونه خوش علاقو کې چې موږ سره کوم نږدې ځینې دا به تاسو سره وکړو ټول ټول درونو سره شیر کوم او ویډیوګانې چې دی خامخا ضرور لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ دا لازمي چې د خیر نه کې چې ویډیو ګوري نو ویډیوګانې به انشاءالله زه به کوشش کړم چې ستاسو لپاره ډېر ډېر جوړ کړم او جوړ کړم صحیح ده نو مخامخ ورته دا طرف وښایي ماشاءالله ډېر زبردست خوندي کړه په دلته کې هغه صرف ولاړ چې دی انسان ته مخصوصي ولاړ کې هغه یخو انسان ته مخصوصي دي لمبا ته هم ضرورت نه راځي دومره ښکلي موسم الله پاک دلته په دې سیند کې جوړ کړی دی دا د روژې برکت دی او د الله رحم دی چې ډېر ښکلی موسم دی ماشاءالله دلته دلته کې باقاعده بس سوري ته سیټ ته کښېنه لمبا ته په دې اوس دې موسم کې ضرورت نه راځي په کې چاپېره تاسو کټی شئ ماشاءالله څومره ساړه دي نو هغه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.